ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم رب العالمين فعالم الارواح کی چکل دے انسانانو دا روحنے را یو ذکر لے آغا دا آدم علیہ السلام نوالا تر دا قیامت پوری جو سمر پیدا کی گی دا طول روحنے زان تا مخام خدرول او اللہ تی یو وعدہ واغشتا پا قرآن شریف کی پا دی رنبے سی پارا کہ اللہ دا غیر ذکر کی اللہ تی یو وعدہ واغشتا او غو عدم دا سیو چی دا اقرار تی اللہ دا دوی نواغشتو اللہ و توی الستو بی ربکم زستاسو رب یمو کنی دا دارات ووائن آیا زستاسو رب نیما نو جی سمرا روحونا و زمونگا التا دا روحونا التا شکلونا لری دلتا شکل نشتا دلتا بدن کی دی التا ازان لمستقل پل شکل دی دے ٹول روحونو پیو زل آواز ورک قالو بلا اللہ بالکل تزمونگ را خام خا ولینا ولینا اللہ تزمونگ را بے کر دا وعد خود پاک التا زمونگ ستاسو دے ٹول روحونو ناغشتے دا وعدہ دا مسلمانانو دا روحونو نمغشتے شوی دا او دا وعدہ دا کافر دا روحونو نمغشتے شوی دا اور ٹول پیو اس دا وعدہ منتولو کلی دا اللہ سر اگا وعدہ اللہ منتب قرآن کیا دکڑا چھے گوارے اسی بم تاسو زمان ربوبیت منے زربی ما نما خدایی بمنے زلیم زمان قدرت او زمان طاقت بمنے دا خباسم منے زیمن چی بی اوشینو خامخا بمنے جمعات شتنو تبا خامخا ویچی جمعات شتا اونشتا دی تو خامخاوی چی اونشتا اون نینو کتا تا زرحاسو کو چی دلتا اون دنو تو ویرورا ما تا نخ کاری زی پلاس نماسو سوم سوری نشتا میوین نشتا نو تسنگوی چی اونشتا نو اللہ کز نینم مثلا او زی پلاس نماسو سوم زوات دا ما اقل نرسی نو دا اللہ میوشتا دا اللہ قدرتو نزمک آسمان او سپومی او سطورشتا کنا دا غین او سلون سلے دے او لاسونو باندیم شل دے او وقت سوکوی که دلتا او نشتاو که نشتا نو اخو نپا لاس باندی اونی للاس ورولو دیشی او نپا سترگوی بینی نو ابا اغا سوری ووینی دا اونی او علاقه دیره که سور نشتا و دلتا سورشتا یا اغا با میوه با ووینی میوه او میوه با تیرو گردی گی آوی سر دا پاس خو میو میوه رو پریوه تا خو برد میوه چه پریوه تا نو معلومی گیدا چه برا او نشتا دقرنگے دا اللہ دا قدرتونو دا اللہ ذات مونگ نشو لی دلی دا غینا مونگ دل تلان دیو اغیتا مونگ نشو رسے دے نو چی سنگ دا میوینا تاونا پی جنے او دا سورینا تاونا پی جنے دارنگے دا دے کائنات و اسمانونو دا دے زمکے دا دے غرونو او خود دے انسان چی زانتا گوری وفی انفسکم افلا تبصرون دے زانتا سڑے نظرو کی نو دے بپا دے اللہ پی جنی چی اللہ موجود دے دا اللہ وجود بم پی جنی دا اللہ وحدانیت والی بم پی جنی دا اللہ قدرت بم پی جنی نو دا خو مونگ دخپلو اقل نمالومو دلائلو نمالومو لیکن اللہ وی چی دلیل پخپل زی دا بمانے زموجودیم
ستور آسمانون و غرون و تاو گورا زان تا دیو گورا ما پیدا کرده خو ما سر دیو آدم کرده دا او آدم هم پورا که ما سر دیو آدم کرده دا اس کتوه چه ما نده کرده نو اللہ دروغ نوی اللہ وی کرده دا کتوه ما نده کرده نو پیغمبر وی کرده دا ما تا یاد ندی نو اللہ دا تیادهی کرده اللہ قرآن کی ہوئے ما دا قرآن ننقل کو تا دا میاد اکلا ما تا تا یاد اکلا خدای رشتو ندے کہ ما تانا وعدا غشتی والستو بربکم استاسو رب نے قالو دی طول خلق ہوئے بلا ولنا اللہ تزمون ربے اس آغا وعدا پا قرآن شریف کی منتا یاد شوا اس بسکے گی کہ دا وعدا من دا اللہ سر پورا کلا دا غی نتیجہ بسی او کدا وعدا پورا نکلا نتیجہ بسی کہ وعدا من پورا کلا نو اللہ قرآن شریف کے داغی متعلق بیان اس کی ان الذین قالوا ربنا اللہ التمون وعدہ کرے وجہ اللہ تزمون ربی او چی من کل پیدا شو من مسلمانان و الحمدللہ نو دا مسلمان سر بیا من دا وعدہ تازہ کل اللہ سر قالوا ربنا اللہ من ٹولو چی اللہ زمون ربی بے شک پا دیکھ اس شک نشتا او دیکھ اس شبہ نشتا او دیکھ اس دلیل تم ضرورت نشتا نو ورپسی اوٹکی پکشتا من وعد خپل سر تا و رسولا او من ربنا اللوی چه رب زمونگ اللہ دے یو ٹکی و سر بل دے سم مستقامو پا دے وعد تنگی دل دا دیر مضبوط خبر دا پا دے وعد تر قبر پور تنگی دل پکار دی اسے نا جسو پیسے در کی لالج در کی دینا دیوالا یہ اسے نا جسو در تا خواہشاتو خی او دا دے دیوالا یہ اسے نا جسو دمکی در کی او دا دیوالا یہ دا سی بسو کم تاتا ہونا وی چی رب منی که نمانی نا داغی چی کم لواسمات تی داغی نمو دیلی دا سی بکتاتا استی میدان که سلی پاسی دا او تا تی دل تا کیلانو که جدا مو خدای رب نده نو دا طول با پی دومر راغون شی که دا غب دا وال و غلب نیمالو خلق بورتا ادو که طول چوری چوری بکی لیکن دی با پا نور و لارو را تاویگی دا دین دا یو شعبه نبی انکارو کی دی برازی دی بتاتا ہوئی ملا دا پٹکے مٹکے ستا ہوئی دی بتاتا ہوئی ملا دا گیرہ میرہ پکے ستا ہوئی گورا التا دی خراب آئی ملا دا حجونا مجونا سے خلق پیسے تاوانی دا پکی زیادتی سے قصے پیسے دی دیتا پکی سے ضرورت تی مدر دی ملا دا جمعاتونا دا خلق جوڑی دا دونا دا یو کافی دی کنا دیڑی رو جمعاتونا دا پکی سے ضرورت تی بدر اس کے کم جائے کہ دا اللہ دین خود لکھے گی قرآن خود لکھے گی اور دا پیغمبر مراوات حدیث خود لکھے گی اور دا اللہ ربوبیت خود لکھے گی ربنا اللہ چیغی تر دین مدرسہ ہوئی ملہ دیتا سے ضرورت تے دا دومر مدرسہ ہوتا پاکے ساجت تے دا دی ساجت تے نو کلب دی پت دا سے دارک دیتا نشی ویلے چی مقامک چی رب ندی خود اللہ دا ربوبیت تے تا دا خود ربوبیت منی چیغی دا پارکم سیزون استا پولے دی وغیتا دی رسائی اگر پولے چی دے کم سیز طرح سی اگر پسی بخبری شروع کی مولا دا مولیان تھا تو یہ دا مولیان مولیانو پسی خبری نو اللہ ربوبیت خو پتا مولا پی جن دلتے دلی اوخ پا ما تکلا چی تا مولا پسی خبری شروع کلے نو چی اللہ تا پا کم پولے تا خیجی او پولے خوستا مولا دا تکا تو پا قرآن نپوئے گی تو خود پیغمبر علیہ السلام مبارک پا حدیثو نپوئے گی تو خو خدا نپی جنے تو خو پیغمبر نپی جنے تا دا خو مولا خی تو خود پیغمبر مبارک حدیث نہ پی جانے تا تو خوی ملا خی تو خود جنت نہ پی جانے خو ملا در تخی تو خود دوزخ نہ پی جانے خو ملا در تخی تو خود قبر عذاب نہ پی جانے لا خوار سر تا ملا خی تو خود حلال و حرام نہ پی جانے لا سر تا ملا خی تو خود قبر عذابون تا تا پتنیش تار سر تا ملا خی نو چی دب ملا پس قبر شروع کنو یو پوڑے دا نو والا تو موسر مرگر شیر واقعی یر واقعی ویر واقعی نو یو ستن خلال ختم شو بلور بس ہوئی ملا دے مدرسو تا پاکی ساجر تے دانا چی سکولون تا پاکی ساجر تے خیر دے کہ کور پا کور پبلک جوڑی گی و گورنمنٹ جوڑی گی ولی اگر خود مونگ دنیا خکی کرن دی مدرسو تا ساجر تے نو تو میرا واقعی دا دیس ضرورت تے حد خی حج خی عقیدہ خی اگر نیم دلو تول کر بلور بات سوئی بلور ملا دی گیر میرو تا پاکی ساجر تے دا سب زلی خبری دیو گیری اوی پدق کلی دیو دا گیرو میرو تساجد تے نو دا پیغمبر یو خشتخ کلی سپت تے دین در نو والا رو رو در نیو یو دا مل دا دا مولیانو دا شیخانو دا سپینگیری یو دا منزونو مل بس خیئے خدای یاد و بس دا دیر خبر دا لسا پاک لو زربر تا دوی لسا پاک نم منستا جستا و نروجیتا جستا علا کلسنگ سا پاکم لو پس سپا کیگی
اپریشن دلو کم اوپر ایک مالی دلو مگم رسا پاکا گو رہے یو شاعرو دا ایران بیدی لنمو اغا با شیرو نوی او غمخ دا شیرو نوی بی نو دا اغا اوازم ناشنو شیرو نیم خشتو او دا ایران نو پا انڈیا کی دا اغا شیرو نو پار سے خوخی دل با نو یو سلی دا انڈیا نا برا روان شو اندستان نا یرا دا سلی خلوی خشتا شیرو نوی او دیر مزیدار شعر وی ارے خشتا رزل دا در نوی دا اونم کی دا سلی بلا سنگی او دا خیالو کی دا پیندش بیتگا دا شملی او گیر بیم خو مزیدار خشتا خکولی وی او خشتا مزیدار انسان بی غریب دا اندستان نراغ راغ ایران تا بیدل تیدان دا رسو مشور شاعرو چی بیدل دو تا وطیو قتل وی تا بیدلی وی او او ہو وی تا دا پیغمبر مبارک دم رسی پا تو نا کیو نا تو نا وی او گیر دا خریلی دا گیر خریلی و بریت خریلی تو سنگ دان تا عاشق وی او دا پیغمبر مبارک عاشق خودی تا وی چی دا اگر نقشہ خو بجوڑا کلی کن نستا دا پیغمبر نقشہ بدی شی او تا لگیا او سی پا تو نا او زان ندی دم رسی شاعر جوڑ کردی او تا سوی آیا وی عجیبا خبر کئی او تا وی چی ریش را می خراشیم ولیکن دل مسلمان را نمی خراشیم وی گیر خو خریم خود مسلمان را نخریم گیر خو خریم خود مسلمان را نخریم دل را پاکی ما بل چا تا ضرر نرسو ما اگه اندیا والا و تسو اندستانه وی غلط گفتی دل رسول الله را می خراشی غلط اوه دا پیغمبر زلو خره دا پیغمبر پا زلو بانده چال را کاغی نو نه به مونځ کوي نه به روجه نیسي د مدرسو به دشمني د پټکي به دشمني د ګیري به دشمني علماو پسې چې خوله خوځی کنزل به کوي او چې ته ورته وی ویړه مې سپین دی ړه دې سپین نه دی ړه دې په غولو کې دن نه ګن کې نښتې دی نه دی کم نه سپین دی که ړه سپینو نو تا به سپینو ته تور نه وې ړه خیرن دی ړه ړوند دی ړوند تا به د پیغمبر ته چې تا کم ستنې رسېدلي دي هغه ستنې به دې نه پرې کولې د پیغمبر مبارک نه چې کم شاخونه را رسېدلي دي او په هغې کې میوې دي میوې تا به هغه شاخونه نه پرې کول د پیغمبر د دین شاخونه خو پرې کې او د پیغمبر دین چې په کمو ستنو ولاړ دی ستنې خو پرې کې او ړه سپین دی هله سپین نه دی هله تور دی زه نه ویم الله وایي اوس ته وی هله سپین دی الله څه وایي اوس به زه وګورم چې زه رښتیا ویم که الله رښتیا وایي الله وی کلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون دا سړی کې د دین څومره خلاف کوي د د په زړه باندې دی ګناهونو زنګ پیدا کړی دی اوس چې زړه باندې زنګ پیدا شي نو رښتیا وایي سپین به که تور به تور شو ختم الله على قلوبهم الله وی په زړه مهر لګولې دی ما وعلى سمعهم بس وګور مې مرتا مهر لګولې دي وعلى ابصارهم غشاوه او پستر به د حق پر دی لګېدلې صرف دنیا و تخکاری بل شی و تنخکاری نو خلق لم لتوري جمعات نه لتوري مدرسې نه لتوري ګری بدوي پټکی بدوي د پیغمبر د وارث بدوي ولی چې د د زړه نه د الله تعالی عظمت الله ته به رسول رسي د رسول مبارک عظمت دا د زړه نه وزي نو په دې طریقه شیطان لګېدلې دی په دې طریقه دشمن لګېدلې دی ډایرک ماته څوک نشي ویلی چې خدای نشتا ډایرک ماته څوک نشي ویلی چې رب نشتا ډایرک دې مجلس کې مجال شتا چې یو سړی پاسې وي چې خدای نشتا رب نه منم پیغمبر نه منم والله چې د چا چې سر کې جګی هم چې په یو مجلس کې دا خبره ونه کی لیکن په دې نورو لارو براته وي دا چت ډایرک نه روانه لستن بوله ماته دا بل استن به علماء تای نو اوس بس فکر الله د دې مونږ ته علاج خو دلې دې ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا پدې دین به تر مرګ پورې ځان ټینګ ساتي پام کوو چې دا دین دې له لاسه اونې خوېږي ځان به ټینګ ساتي کلک یو نیک سالې او نیک سالې برا پغار ناستو د الله عبادت وکړو په خوا د رهبانیت وو یو سړی به په غر کې ناست وو د الله تعالی عبادت پرې کوو خدای به یادو نه ښځه او نه بچي دا به نه لرله دې لګیا دې په دې غر باندې د الله عبادت کوي عبادت کوي نو الله هم سړي سره مدد کوي تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا
نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا و فی الاخرہ. دنیا کی بیا رضا اسلی اللہ مدد کی اخیرت کی امکی نو دے پر غر لگیا دا اللہ تعالی عبادت کی نو رب ذو الجلال والتعالت کی دا خوگو بویو چینا پیدا کلا اگی نو بس کی یو مرغی والا خود مقرر کلا امرغی با روزانہ راتلا چتا نبی دونے رولل یا نیما یا روغا او دتا بے مخی تا گردولا او لگا گوندی دا خوراک سمیوا دانا بے مرغی پا مخوکا کی رولل دتا بے مخی تا گردولا سلی مطمئن دی دا خوگی و بمی لیوی او دوڑے ام دا مرغی خمال سارم رولی او دا خمال ما خامم رولی او دوڑے خوری و لگیای دا خود پاک عبادت کی دا رہبانیت اسم پیسایانو کشتا اگر اس برائے نام دے حقیقت کے نشتا او اغب باقید پا اسمسو کے اسے دل او پا جنگلو کے با اسے دل او دا داغی مذہبو نبی وادکو نبی خزکولا نبی چاسر غم خادی کولو نتلی راغلی دیر مدہ لگیا دے او بمس کی او مرغے ڈوڑے روڑی یو رز مرغے ڈوڑے رو نڑا اللہ مزمائش کی ڈوڑے رو نڑا دباندے شپا نارا شوا او خدا یا مرغے خونن را نلا نن خوی ڈوڑے رو نڑا دا غر نرا کش او گی مچدان لو سب بندو بس حکم چی سنگ را کشو پا یو دروازہ باندے رات دے یو اندو کو رو آگت دروازہ اوڑا بولا اگی خو پی جندہ چی دا خونیک سرے دے پا دا غر کے دیرہ دے او دا چا ڈوڑے ام نکوری او دا چا خوراکم نکوری نو دا اندو دا کور نے اسو روڑے والا ورکو دا روڑے والا چی دا روڑے سنگوا گشتے رے اندو دا کور اگا سپے ور پسے شو سپے خو سوکلے پری دی کنا غپا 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 دوی چی دا سپے خو می خوری نو دا اگا ڈوڑے نا ٹپلا را شکو لوا تا بے گردو لا سپے چی باغا نوڑے تیرہ کبے بے پسے منڈا کلے دو بلے نوڑے ورو گردو لا چیز پی باغا نوڑے تیرہ کل دو پسی بیا باور منڈا کلے خیر دا اگا ڈوڑے تی ٹول سپے خلاسا کلا اخیر اگی او نوڑے پاتے شوا نو دا سلے دی سپی تاوی حیا دا کی نشتا خوابش حیا دا کی نشتا مالک نو دی ڈوڑے را کلا نو ادھرانا گنڈا واقشتا نو بے حیا دا یو نوڑے خورا تا پرے چی دا خو خرم کلا دوڑے میں دا رو گردو لا بے حیا اس پی و تا گویا شو اس پی و تاوی زب بے حیا ام کتا بے حیا ما تا بے حیا وے دا زما مالک تے او زی کور تا مخامخ ناستے او کل دوار وزی درے روزی مالا ڈوڑے را نکی او زر دا در نا نفوزم دا قدے ناستے دوڑے نی بیا والا سوکے کم ٹولا شو والا غب غب کم سوکے والا کم او که دوڑے نم را کئی نو زچے تا دا بل در تنیم تلی چی دا بل کسی تلال سیم چی بستانا خفشو ما او بس تا دوڑے نم را کئی او زبا او زما او دا بل چا پا در کی با دوڑے غوالا دا چت او سا پوری ما ندیکلی ناری تیری گی پا ما لگی تیری گی پا ما خو ما دا دروازہ ند پریخی دا بل چا دروازے لنیم تلی اور اسیا خبر دا دو قسم سپی یو دا اردری غندی سپی وی نسو تبی لکھے گی کوٹس پی وی اگر کوٹس پی او کسا ڈب کو اردے منڈے وی یو ساتل سپی وی نو ساتل سپی دا مالک دا دروازی نبل خوچے تم ندی اب ہم اقا مالک در تمناستی پا درشل بے خپی اخو دی جوڑے نرا کئی پا زمین کی رات دا رو گردے او چھے کمتی پریو دینو لتا ورکی نو ما تیرو گردے باغ روڑے گزارا او چھے او گیم چھے در بل در لنیم تلی او بیا مولا ٹولش پا غب غب کم سوکے والا کم او دروازی مدل تناستے ما سو بطا باری نپریدم نو زخو دمرا ما کی وفاشتا او تال نن مرغی یو رو ٹیرا نل یو نو غون خدای دی پریخو نو دا دشمن کور تیلار نو سوال دی شورو اس تا بے حیا او کد بے حیا اخپل خدای دی پریخو ظالم یو شپا گزارا او کا کنا سمری سا سبام گزارا ہوگا برزم گزارا ہوگا نو کدے دو کی ملکی دے بیام تے نو تے دشمن کور الگ تا ہما وے بس ایک اللہ دی اوچا لگا نو تے دشمن بس اج خوش تبی موثر ہوگا نو تے دشمن کور تا زید ان دی کور تا ویلا خودے اج خوش تبی سم بس او ضرورت نہیں اللہ دے بچے نو تے دشمن کور تے دے او تے دشمن پر کور کی بیا ٹوڑے غوانے دے تصویر کی گی استقامت نشتا ڈوڑے ویکنی لبناستے مت استقامت نشتا استقامت سے تبھی لکھے گی چکم اللہ دیو مانا اگر اللہ تا چھتا پکم پوڑو رسے گی اب پوڑے بمٹنگ گی اساتے اب اکلا کے اساتے اگر پوڑے
او چې چت دا الله د ربوبیت او د خدای چت پکې مستنو ټینګ دی اغستنې بم کله کې وساته اغستنې دنا کمزوري نشي اب ټینګ وساته او تر کومې پورې به ټینګ ساته تر مرګ پورې دې د استقامت وای دي کې پټې فرق نه راځي او دا صحابه کرامو کې د استقامت وو جی زموږ د مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله عليه یو خاص مرید و خواجه عزیز الحسن مجذوب مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله عليه سره بناستو غالبا ناستو چا سره به خبرې نه کولې بس هغه مجلس کې بناستو هغه غوږ بیان کړو یو ځل ورته مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله عليه غصه شو بیوزه زما زین بیا چې رانشي خانقاه نه وځه چې نن نفس دې په دې خانقاه کې ونه وینم لا وتبار چې بار ووته نو د خانقاه ته مخامخ چې کوم لوړ کمر ځای و چې د خانقاه دروازه به ته ښکاري دلته کېناست جومات ته منزله ته ولته به کېناست مولانا اشرف علي صاحب چې په لاره طاقه ته به یې کتل اوس چې د طالب زمونږ د مدرسې نه به چې ووځه نو مونږ به ورته لا ووځه نه ویلي چې هغه وی پرېږده مړه نورې مدرسې لیکي دي څه نو ووځه اوس به شل مدرسې کدلته کې یو مقتدي ته چې ته امام غصه شو او هغه څه غلطي کړې وه ته چې ووځه هلکه بیا ما پسې مونځ نه کې تا پسې مونځ نه کې شل مولیانو سل بدله راولم هلته بل پسې به مونځ کوم او که یو پیر صاحب خپل مرید ته وې چې ووځه والله چې کوتک براوالي په دا سر به وای چې ښا وځم ته وباسم او نو پیران لږ دي څه دا خلک وایي داسې مړه دا خو د روپۍ سل خرڅېږي نه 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 هغه کې استقامت و استقامت هم هلته ناستو مولانا اشرف علي تانوي نه بل پیر للال نه بل استاذ للال نه بل ملا للال هم هلته ناستو مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله عليه د چا وې وي سړی خو هلته ناست دی وي ښا ما وی چې سړی لاړو او بس غیب شو وینا سړی هم هلته ناست دی ورپسې مرید ولېږ چې حضرت دی غواړي راغی واپس دیو نه وي چې دا ول یو یا دا سو دا سو څه پکې نو ولې ولې نو الله د هغې خواجه عزیز الحسن نه د مولانا اشرف علي په مریدانو کې اول نمبر مرید جوړ کړو د هغه د خانقاه اول نمبر شخصیت او د مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله علیه او بیتی د هغه د وفات نه پس د هغه د مکتوباتو او د هغه د هغه دا خدماتو دینی دا غی که دکم لیکل اقرل چو مت دا سمر لوی خیر و رسی لوی ولی اللہ دا زمانی دی خدای پاک جوڑ ولی استقامت استقامت بولی دنیا کم فیده لی یا بعد اخیرت که نا بعد ما شومی نا غی کم استقامت نی لارتا بوی بابا دا پاک اسکول کی سبق بیم خواه اسو رو دی تیری کی یا بابا دا اسکول میں نرے خواه ماسٹر سے اب قاری گی نبل تے بوزی نو چیزو رو تیری کی یرا دلتا کی استادان ٹک نری نبل تے بوزی نو دا غسلو رو پنزو تلو راتلو کی دلو پر جوڑ شی زمان بای طالبان ہم دا سی بی لاری اولی گی چی حفظو کا نری یا استاد سر حفظ شروع کی جنی میں سپارا ہوئی یرا دا استاد میں نری خواہ نبل خوالال شی نو چی ال تنی میں سپارا ہوئی یرا دا میں نری خواہ نبل خوالال شی نو چې پنځه شپږ میاشتې تیریږي نو پلار یې وي حافظ به راځي نو هلته ږیره خریلې واپس ږیره خیرې راشي یا لوپر راشي استقامت پکې دارنګي کاروباری خلک یو کاروبار شروع کړي لکه لکه صبر خو کړه یو کاروبار شروع کړي موږ لک سر راشي یاره چې دکان مې وکړو دکان نه چلی نو دکان خدا سے نه چلیږي چې پرشتے راځي ستا نه سودا وړي کړي خو د انسانان بدن سودا وړي لک صبر وکړه دا خو چې خلکو ته پته ولګي چې سامان ښه دی او خلکو ته پته ولګي چې ایک نمبر خرڅی او بیا هم خلکو له پته ولګي چې په دې مارکیټ کې دی او دو روپۍ ارزانه هم خرڅی نو چې دې شی والي نو روزانه خو نه راځي اب تپس بیا ریتانه بوړي بل ته بوئ بل ته نو میاشت دو میاشتې کې به شی روانېږي نو چې پنځه شپږ میاشتې تېرې شي نو ډول ډبلي په اوږه کې اتله مله په اوږه کې نو بل دې دکانو بس نو نیمې دلته بیلي نیمې هلته بیلي نیمې هلته بیلي نو بیا وي برکت نشته جی اصل برکت ټینګېدل او کلکوالی دی په دې کلک شباس او دې کې یو بل خبره وکم نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي و چې کوم انسان له الله یو کاروبار وري یو کاروبار دې کاروبار کې د رزق را روان دی د ګټه پکې را روان ده دې نه پرې
دا گور رسول اللہ مبارک فرمائے دا دنیا پا کاروبار کیوں نہیں پری بلدی نزی دیکھی بولا خدا برکت چاہیے او کدای پری خود او بلے شورو کو نو عرصے وی اڑی موڑی تباشی ہاں کہ او کاروبار شورو کو رد دا بچو نفقت نہ پورا کی دل رد دا ملما ملما خدمت بکی نہ پورا کی دل رد دا روڑین دے نہ پورا کی دل نو کہ اگا کاروبار پری دے او بل شورو کئی نو خیر دے شورو دی کی خوچی دا کاروبار خراوان دے او دا پی خد گدر اوقات کی گی رد دا ملما ملما پکی پالے لکی گی نو دے بدی کے استقامت کی دی بدی کے ٹنگی بلخوا بنا دے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک حدیث دے نو پیو دنیا کے ٹنگ سچے کم کار کے نو چی دن کے خو لازمان با پٹنگے گے استقامت پیدا کا حضرت ابراہیم علیہ السلام تھا نا پورا تول قوم مخالف شو تول قوم پلار مخالف شو مور مخالف شو تربوران مخالف شو وزیران مخالف شو بادشاہ مخالف شو او اور تے غرزی اور تا لیکن مستقیم پا خپل زی کلک ولار دے اور تا اگر دے دا خوچے دا اللہ کم ربوبیت او دا خدا کم خدایی وا دا غین ویخت برابر اونا لقی دا او دا توالوت قصہ نا لوی بادشو جالوت لوی پالوان اس خدا مضبوط والے او طاقت پا وصلہ دے اگر زمانہ کی مضبوط والے پا وجود ہو لگا دا تورو جنگ باو او دا غشو جنگ باو نو چه سوک با پا وجود کی تکلاو نو اغبا گتا کولا اغبا گتا لا جالوت وی بادشاو نو اللہ پاک توالوت دا غد پارا دا مقابل دا پارا مقرر او دا قصه دا خود توالوت مقرر شو توالوت زان سر رخ کر واغشتو ویزو جالوت مقابل لا لارک نهر اردن یو نیر راتا نو توالوت د خپل فوج ته وی چې په دې نیر به پوری وزو نو چې کوم سړی د دې نیر نه اوبه اوسکلې ګورې به ما سره نه دی او که کوم سړی د دې نیر نه اوبه اونسکلې نو ما سره مقابلې نه دی به دغه یو قانون کې خو البته یو ګوټ دوه څوک سکینو خیر دی یو ګوټ دوه ګوټه کسکې خیر دی خو د یو ګوټ دوه ګوټو نه زیات به څوک نسکي مرگری ستڑی مزلے کڑی وی پیاده لخ کرو و چه پنیر ور گٹ شو کن نو با دنر بچو پا و بوشو روکلا سر بے غپکو سر بے غپکو دن بے خوب ہو والے سر بے غپکو دن بے خوب ہو والے صرف دریسا و دیار لس کسان داسی و چه غی او بو نس کلیو پوری غال لارل تو علو دل تکینو لن ما تاسو تبیدیو چه سو او بو نس کی جدا شے اگا پا خپل جودو چی چاو بوس کلی چی سو کار کئی او دا دے مار او بابا کس کی کنا اب یا کارم نشی کولی او چی لگی او پوٹی زن تینگ کنو دے کار کولی شی اب خپل هم دونو او بیس کلی وی دا دویم قدم دا غشتو نو بہر کیپ 313 کسان 312 کسان دا لارل دا باقی واپس کرو زی تاسو دا دی وقت دا ما خبر او نمانلا نو که دا جنگ میدان گرم شی او دلو تیم چی دا سی دے دا ما خبر ان انکارو که بیا بسی کی جالوت چی کل میدان تا روو تکن یو دیر لوی پالوان انسان غط وجودی و غط او فوجان ام خمد بود تکلا تکلو اگی چیو قتل چی دا خو مرای و دریسا و کسان دی دا سی شیر دی تا دی با منسی مقابله کو دا مقابله ولا ندی فوج تیوی یو بجم دی نیسو اون خو بزرگونو یو بجم دی نیسو گورو بوسا چه تالوت دا بالخکر که مشورو دا مسلمانانو چه اگه دی جالوت تاو قتل کنا نو او دی نورو میکنه چاو بس کلی بکنه اگه بی لا تا قتل نلیوم بی جالوت و جنو دی من در تا قد دا نیستا خو دال نلوی سنداله اگه اوخ دی اوخ سنداله اگه سر سوک مقابله کولیش او لخکر تا گورا بس دا تالوت و تویج تاسو بو والا خلقی و بمسکلی خیدم پرسیدلی دی واپس چلا او غدری شو دیار لسی مخو کینو لوی سبکو اغی و تویج سڑی خلیر مضبوط تیر نی لکه سو مقابله کی گیا توری جنگ بکی گی خیرہ کسان نو زمون گتا دا شیدان بشو خدای بخوشه لشی کن زمون مقصد سدی چی مونگ اللہ راضی کو بس زمون مقصد سدی چی مونگ دا خپل ایمان تر مرگ پولو ساتو نو چا چاو بوس کلی خو ایمان بیلو ستا خبره اونه منه لا نو مونگ ولی ایمان بیلو
دا توالوت وی ډیر خسا خود دې سړی سره بس کو سړی ډیر غټه نو پرې لخر کې ولکو داوود نو هغه وی وی ډیر غټه نو په وشتو کې ډیر آسان دی او یې غټه د سره بس کو دیو د سوي وی ډیر غټه وی وشتو کې ډیر آسان دی وی غشه ته نه خطا کیږي او که یو غشه خو پرېږده که نه په یو کاڼې مې ورخطا کړ نو دومره غټ دی چې که خیر انشاءالله په یو کاڼې به لګي اوس ګوره وایي غټ دی مقابله ګرانه ده دې څه وایي وایي غټ دی ویشتل احسان دی چې څنګ مقابله جوړه شوه دغه داود هلک کاڼې اوچت کړ خو چې خطای کړ نو غر چته جریان دی ورخطا بل چې یار کوم دی خطا کېږي خطا کېدو والا نن شش راسا دی چې کاڼی سنگ ور خطا کړ چې ټس شو نو د جالوت یې وویشته او من پرېوته او چې بل کاڼی خطا کړو چې سلور پنځې پکې وویشتل نو یو به داسې منډه والا بل به داسې منډه والا قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي فقتل داود جالوتا وآتاه الله الملک الله ولا بادشاہی ورکړه هغه داود اغال دی توالوت لورم ورکلا لوری مرتب پر نکا کلا او بادشیم خدای ورکلا والحکمت او پیغمبری مولا خدای پاک ورکلا ام بادشیم پیغمبر ام دنیا ام اخیرت بلت کلا کدرے گا پا میدان بعد او دا نقشہ خو منگ تا زمون صحابو خولی حضرت بلال ندا خولی رشتی ہوا ہے رستو شو نا پا شگو سملاستا پا گرم و شگو او پا زخمونو که و تا گرم شگی واچولی او پا سینه و تا گرم کانی که خودل لیکن حضرت بلال دا اللہ دا وحدانیت نرستو نشو او مقا چغا بیوالا الله احد الله احد الله احد بی بی سمیا رضی اللہ تعالی عنها رستو شو نا نیغا میدان که پولا رفاتی شو چې ابو جهل دې ظالم بدبخت دې سره سکړی دینو تاریخ په داسې مثال پیش نه کی چې څومره ظلم دې سره کړی دی دې خپې پورې پړی وتلو او دې بلې پورې مولا رسی وتلو او دا یو پړی یو اوخ پورې وتلو دا بل پړی بل اوخ پورې وتلو او وی دا اوخ به داسې دي او دا به داسې دي په دا مین به شلو او غریب بې عزته بې حیام کړه او نورې مو سره ظلم کړی دی هغه درته نشم ویلی چې په څومره بې دردی باندې حضرت سمیه رضی الله تعالی عنها دا حضرت عمار رضی الله عنه مور وه او دا حضرت یاسر رضی الله تعالی عنه بی بی ده او په مسلمانانو صحابیاتو کې اول نمبر ده جی اول نمبر السابقون الاولون چې کوم د پیغمبر علیه السلام لومبی جان نصارانو قربانی والا خلکو عقده کې داخله وه نو چې دا اوخې دې خوا روان کړو دا بلې دې خوا روان کړو دا خپې د غریبې راغلې چې نو په ژړا شو ابو جهل ولا راغلې زه خو درته وایم چې ته ایمان دې پرېږده دا دین دې پرېږده زوړ دین له راځه ما خو درته وایي چې دې مرګ ته نه شي ټینګېدی نو ژاړې وې نه زه خو په مرګ نه ژاړم په مرګ خو نه ژاړم وي په څه ژاړې وایي ژاړم په دې چې اوس به مې دا یو خپه یو خوا لاړه شي بله بل خوا سا به رانه وځي او مړه به شمه جالم په دې چیرمان زما په دې وجود څومره ویښته وې او دومره ساګانې وې راکې او اره سا مې دا لو د رسول او د دې دین نه دغسې قربان کړې وه چې د اوس قربان وه دین باندې ټینګېدل ان الذین قالوا ربنا الله رب مو الله دی ثم استقاموا ټینګ شوې په دې کلک شوې کلک دا دی ایمان دی کلک وساتو او چې دا کم انجیوز والا دی ار قسم شتا دا خراب انجیوز والا چې دا کله د دین خلاف تر تصادش جوړی کله د پیغمبر خلاف جوړی کله د ګیر خلاف جوړی کله د پټکی خلاف کله د مولا پسې بد کله شریعت پسې بد او کله مدرسې پسې بد دا ګوره دا سپنی د دین ورقای دا بنیادونه د دین غورځای خدای خو مونږ دغلته پیژن کوم نه مونږ خدای پیژن کوم نه تاسو پیژن تاسو ته چې څوک خدای خی هغې کوم نه زده کړی دی که تاسو ته په سکول کې د سکول استاد خدای خی اسلامیات ته تغې د کوم زیاده زده کړی دی ما ته ووایه که تاته پلار زده کوي که تاته بل ملګری زده کوي که تاته بل ملګری زده کوي تبلیغ والا رونه لګیا دي تاته دین خی بی جانه زده کړی دی دا ټول مدرسه کې علماونه قرآن نه حدیث نه پیغمبر نه صحابو نه
دی دین نو چی دا دین ستنی تا کمزوری که او تلا قیل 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 نو دا دین کمزوری کول دی کرده دا ستن ذکر قوم دا دا دیوال دل قوم نو دا چد دی سر کمزوری کی که نا کمزوری کی نو دا مدرسی دا علمان او دا نیکان دا صالحان تا طول دا دین ستنی دی نو چی دا خرابه خلق دا بدنامه و دی پس بد ردوه نو دا پا دی چل بانده تا دین خدای رسول شریعت اسلام دا لقه دیتا نقصان رسه دا تا مستقیم پاته نشوه سو مستقامو پا دی دین او پا دی ایمان تینگ پاته شو نو سچل بای تا تنزلو علیهم الملائکتو چه کم وقت ساخ اوباسی که نا نو فرشتی و تسوی اللہ تخافو او نیاریگه گوره تغا وقتی سلی یاریگی گوره او نیاریگی مخی دوزخ نیست ساده پارا جنت ده و ده او خی داسه مخامه خود جنت او خی دیل براوانه او دوزخ هم وطا او خی که دا دوزخ دل او خود دینم والو لی آقا جنت لبادی دا قبر عذاب هم نیشتا هیچ تکلیف نیشتا زن قدن سخت هم نیشتا ولا تحزنو بچی خزا مال دولت چه پاته شو دی پس بم غم جن نشی نرستو غمشتا او نکه دن پاتی شو اغیر پس غمشتا و ابشرو بالجنت اللتی کنتم توعدون تاسو سره چه و ده مولیانو او ده نیکانو پخله ده کمی جنت وعده کرده اے آغا جنت دی مبارک شا مخامخی او ده زن کدن نمخی او خی آغا جنت دی مبارک شا ابشرو مبارک مبارکی ده همون کلا مبارک وایو بالجنت اللتی کنتم توعدون که دنیا کی جمعه تخریر نو که مولیانو ده سر وعده کرده او دا قرآن نبید تا خبری کولی حدیثو نکولی نو مبارک دیشا آغا جنت مبارک نحنو اولیاؤکم فی الحیات الدنیا و فی الاخرہ مونگ دی دنیا کی مرگریو مونگ دی مرگریو پرشتی و تاوی اس دی مونگ مرگریو فکر مکو مونگ دی سرائیو زوی پاتشو دینا خدا دینا پاتشو مال پاتشو کارخانه دولت پاتشو مونگ خدا سرائیو مونگ دینا نجدہ کیگو مونگ دی مرگریو و فی الاخره قبر کې د مونږ مرګریو د قیامت په دا میدان کې د مونږ مرګریو او چې کله پولیس ورات باندې پوریو دی پاغه کې د مونږ مرګریو الله دین لوی خبره بلشته دی مونږ سره خدا سودا دی چې خدای قبر کې بس کیږي مونږ سره خدا فکر دی چې خدای آخرت کې بس کیږي مونږ سره خدا سوچ دی چې خدای د قیامت په هغه لوی روز بس کیږي مونږ سره خدا درد دی چې خدای لوی پول دی اوگد او دا قیامت دا پاس دی یا اللہ دا پولی وازی بزر سنگ پوری وزم دا غفرشتی در سر دن کدن کرالی نحنو اولیاؤکم فی الحیات الدنیا و فی الاخرہ او بیاسا وی ولکم فیها ما تشتهی انفسکم پدی جنت کی چی دی سغواری غستاسو دا پار دی سچی دی غواری در سر دی ولکم فیها ما تدعون سچی غواری غب ملاوی نمونی یو دلی یو طالب تا پوسو که افغانی طالب افغانیان ده نسوار و رگزت شوقیان وی چه سغوار و جنت که ملاوی گی ما وی او وی نسوار با پکی ملاوی گی یو چونده نسوار پکی ملاوی گی ما وی نا پا جنت که ده نسوار و دبله نیست انو پکی ده خیش کو نسوار شتا او نه ده چار سده او نه ده بنو نسوار شتا ده نیست پا جنت که وی تا چی وی چی عرص ملاوی گی نمون خرور دلتا بغیر دا نسوارو گزاره نکی گی مون خوچی هدایت ناسیون چی دا سوار نیوالی کن او شون دا کنیزی واللہ که پوی پوی گو پی اگیوی پا خدای که پی پی گی پا خدای که مو پی سر خلاسی گی افغانیان دا سی تکلا تالیمانی پا خدای که مو پی سر خلاسی گی پا والا که پی پوی گی چی تر سو مو نسوار نیه چو بلکه ما تی اوزاری او کسوی مولی سب تیو چونده واجو چی پا خوان دیوی پیشه وی تا را دی خوان نده اغیی دی تیزه که بد وی چی تا تا لار نده لیری وی تا را خوان نده اغیی هر چه تا کلو حد بی مال ده هم فریحون هر سری پا خپل لغبانی خوشا لی کنه نو ما وی نا دا نسوار و شوق بده انسان نرازی پا جنت که کم سیز که جنت که مناسب نده دا اغیی شوق بده چه نرازی دا چه پزله که بده شوق نرازی چه زمان دی بچی پیدا شی دا چا پزلی که بدا شوق نرازی چه دی دنیا تا واپس لاغ شو دا چا پزلی که دا چا پلار که دوزخ که دیو کافر دی یا دا چا زوی پا دوزخ که دیو کافر دی
او یا د چاروټ په دوزخ کې یو کافر دی د دې په دل کې بدا چیرې ناراضي چې د ما دا پلار دی جنت ترشي لکه کافر جنت ترازی نه. حضرت ابراهیم علیه السلام د قیامت پر ورځ په دې میدان کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د دې پلار آزر دی فرشتي به کلک اونیسی او اعلان بوشی دی دوزخ روان شي لکه کافرون چې ابراهیم علیه السلام وویل چې زما پلار دوزخ ته ځي په پلار خو بنده خفه کیږي نو دی به الله دوی الله تا خو ما سره په دنیا کې یو وعده کړی وی چې ما به نه رسوا کړې ما به نه شرمې او چې زما دا پلار دوزخ ته ځي نو د دې نه زیاته رسوایی بله کړم دی دومره قامه کې اتل شر زره قامه تاسو پښتانه وایي په دې دومره مخلوق کې چې زمونږ پلار اوس روان دی خلک د ابراهیم علیه السلام پلار دوزخ ته لاړ ټول دنیا لګیا ده ایو خزی من خزی ابی دا خو زما ډېره غټه رسوایی ده الله به ورته ووي دا سترګې دې ښکته کړه چې ښکته کړي نو دا پلار به خدای پاک شکل به د پلاری خو ظاهر کې اوصاف په ولا خدای پاک داسې کړي لکه یو سخا حیوان په ګندګۍ کې او په غلو سوټو کې لړلې شکل به هماغه د پلاری د تناسخ مونږ نه یو قایل هماغسې به وي خو داسې به د تخکاره شي لکه یو سخا ګنده حیوان چې هغه په سوټو په غلو په نجاستونو کې ککړي نو دی به ترې نفرت وکړي وروسته به شي ته ابراهیم علیه السلام نو فرشتې به یې د خپو نه ونیسي او د په مخ کې به په دوزخ کې ور وغورځوي د ده به ترې دومره نفرت پیدا شي چې دی به تر ابدالابد پورې دونه وایي چې خدای زما پلار د دوزخ نه راوباسي نو چې کوم شی جنت سره مناسب نه دی د هغې به څوک سوال نه کوي ډېر خلک دي د لوط علیه السلام ښځه ده او کافر ده په دوزخ کې پرته یا ده نوح علیه السلام زوی دی کافر دی او په دوزخ کې به پروت دی یا ده نبی علیه السلام تره دی ابو طالب ابو لهب دوزخ کې پراته دي قرآن وایي حدیث وایي د پیغمبر علیه السلام دی باړو د هغې متعلق وایي نه چې خدای دا جنت ته راول لکې به نه تیریږي نو ولکم فیها ما تدعی انفسکم ولکم فیها ما تشتهون چې څوک غواړی او ظلم څوک غواړي تاسو ته په جنت کې ملاویږي دا د څه سیله ده دا چې الله ته رب وی او تر مرګ پورې په دې عقیده ټینګ پاتې شي ټینګوالی او استقامت دا ضروري شی دی یو ډېر لوی بزرګ شیبلی یو ډېر لوی مخکې بزرګ د زمانې تیر شوی دی آغا پلا رته دی اون اعلان د کین است د مه کول اونې ولا आवाज ورکونی اون و تو یا شبلی کن مثلی اے شبلی ما پشان شا د دوه کتل आवाज د اون نه راځي اے شبلی ما پشان شا نو دی و تو ته وونه ستا پشان څنګه شمه ورا ونه وته دا الله تعالی باز یو کیو انسان تا دا د دینه کانو کرامتی وستا پشان څنګه شم ته وونه وی زما پشان دا څه چې الناس يرمونی بالاحجار فارميهم بالاسمار ما خلق پکانو لی او زی په میولما وقیون اذا خلق کانی ولی نو زخمی شي کنه څنګه ولګي تنه ولګي زخمی شي نو دې پکانی ولي ادا کانی په مقابله کې څه چې دل لاندې را غور دی میوه ما خلق پکانی ولي زی په میوه ولما نو ځان داسې کا څوک درته کنزل کوي څوک درته بد وای څوک دی وحی څوک درته چغې وباسي ته خکا وا د نیکه د ګنا په مقابله کې نیکی کوا دا بو عقیده بهترین صفت ده کتا تا سوک بد ہوئی ہوتا دا غی مقابلہ کی بد کے اندہ جائز دی جزا و سیت ان سیت و مستو خوا لیکن بہتر دادا یہ سوک بد ہوئی او تو سر خکے سوک در بہن سلام نہ چاہی تو سلام اور باندے چاہی سوک کندل در تکی تو کندل ورتا نہ کہے تو دعا والا کہے بس خدا دے مددگار دے کرنے نوی ما پشان شاہ وی تسنگے وی ما خلق پکانو دی پمی اولما نو شیبلی سے وته زوی وی دینه خو معلومه کی چې ته ډیر لوی بزرګ یې دیونه ته وای ډیر لوی ولی نو ولی خو سو دینه دا ست په اور ولی سو دی
او دا خلق دی کٹ کئی ولی یو راشی دیو سانگا دینا کٹ کی نویس و دی بل راشی بلا سانگا دینا کٹ کی نویس و دی بل دی پا تنوی نوی او دیس و دی دوم را لوی شخصیت دا خدای ولی بیا پا اور ولی سو دی تا معلومی تو خدا خدای ولی ہے لوی ولی ہے اور تسوی ویدا ما کی او عیب دی دا غیر دا وجن پا اور چی سوزم دا ما کی او عیب دی دا غیر دا وجن وی سع عیب دی وی ما کی استقامت نشتا یمیلونی یمیلونی الهوا وہاں کذا وہاں کذا چکل آوار ازینو دا سکے گا ما او چکل بل طرف ناوار ازینو دی بل طرف تکے گا ما نو بل طرف ناوار ازی دا سکے گم نو دا سکے گم ما کی استقامت نشتا کیوں ما کی استقامت پیدا شو کلکوالی پیدا شو بیا بز پور نسو زما یار ما دا خبر ادھر تخلاص ہے جو ما پیڑ کے سوچو کو میں واقعی کمی اون چی ہوا تے ٹنگی نی اپور سوزی دا من دا بکیانی مکیانی اسو پیدار مو پیدار دیتا دا چان ما چان او چی کمی اون ہوا تا دا تنگی او ہوئے نشو لقولے لکا نختر او دیار شو اغا سوزی ناغا نخلق تختے جوڑی او پا کوٹو دا پاس ہے چاہیے بنیاد سیز داری چی پا دین با من زان کلکاو او قرآن حکیم کی من اللہ فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ دا خدای نو یارے گی ولا تموتن الا وانتم مسلمون او دا عقیدہ دان سر در مغرب ہوئی ہوئی دا کوشش کے بیدہ مارونو کہ دا کل عقیدہ را دمونگا او پا اللہ مو ایمان دی دا اللہ پا رسول مو ایمان دی او دین او اسلام او قرآن منو طول وی الحمدللہ دا مون کل عقیدہ دا شکر الحمدللہ دا مونگ لہ خدای را کرے مونی چانا را کرے مونگ لہ خدای را کرے دا او مونگ لہ شکر دا خدای پا فضل دی جماعت منو جماعت تر ازو منزو نا پکی کو دا اللہ فضل او علمانو سره متعلقات دی علمانم خوختی شکر الحمدللہ بیان او خبری او او جمعتون هم وقت دی مدرسی هم وقت دی مدرسی هم ستاسو پی امدادو نو چلی گی تاسو امدادو که نو چلی گی طالبان هم وقت دی تاسو جمعتون که اوزی پی والا ور کوئے امدادو نو سر کوئے دا عقیده دی خدای پاک ستاسو تر مرگ پوری نشی بس که دا گره وده نشی تا میزه که او جدی رجعت فتنی دا ورده روان دی او دا اغیار و دا کافر و دی رجعت منصوبی را روان دی او دا وی ډیر خطرناک سکی مونو ساده چون را روان دي دا ته ډایرک نشي ویل چې پیغمبر پسې کنزلو کی یا قران پسې یا خدای پسې دا ستنه کمزورې کول غواړي په خبره خو پیش وکړ ان شاء الله نو دا استقامت او په دی دین او په دی شریعت باندې او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک رول لشي دین باندې تر مرګ پور ټینګېدل الله دې زموږ نصیب وګرځي الہ العالمین خدای زمونږ دا دین تر قبر پورې تر قیامت پورې تر جنت پورې موږ سره مرګره کې او خدای دا زوال دی ایمان نه مساته نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل فرمایي یا مصرف القلوب صرف قلبي الى دينك و اي اغا الازاتا چې ترونه اړه رااله ورې زما زړه دین طرف ته راواړوه نو دا خو پیغمبر مبارک دین خو کلک دی د صحابه ته ورولا کہ تاسو دا سوائے نیو صحابی ہوتی اللہ رسولہ اتخافو اتبا من یریگی سر کدا ممتع او رہے وی او ان القلوب بین اسبع الرحمن یقلبها کیف یشا وی دا انسان دا زلون دا خدای دا گتو پا مینس کی دی کدا سی علی او کدا سی علی نمون بدا اللہ نم سوال کو کہ خدای زمون زلون کفر تا فسق تا او خدای استا دشمنی تا موالا وا او زمون زلون پا ایمان باندے خدای پا شریعت باندے او دا اللہ و دا رسول پا اطاعت و پا تابیدارے باندے خدای ٹنگ پاتے کا او خدای مون دا مدرسو دا گرو دا پٹکو دا علماو دا نیکان و صالحان و دا دشمنی نو ساتا او پروردگارا کسو بیماران تولا شفا ورگا بای دوستان بیماران دی اللہ تولا رخ صحتونا ورگا اللہ کا کورونو کی اسپتالونو کی که بیماران دی تولا رخ صحتونا ورگا اللہ کا چاہتا سق اسم پریشانی دی پا خوشحالوی بدلے کا دیر دوستان دی لر لر دینا عزیز من دی جماعت تماندل اللہ پا یو قدم ولا اجر ورگا اللہ برکتونا ولا ورگا او بای دوستان حج روان دی دو کے جچا دا حج ارادی کردی دی او پا سفر روان دی اللہ تی پا خیر و عافیت رسولی گم اللہ قبول شوی حجون نصیب کے قبول شوی عمر نصیب کے قبول شوی توافن نصیب کے او قبول شوی دعاگان نصیب کے او زمون دا طول دا بیت اللہ مبارک دا طول نصیب پیدا کے خدا مشران مو بخی کم مشران جی وفات تی پروردگار طول مغفرت نصیب کے او اللہ جی کم روغ مشران دی صالحان دی اللہ تی روغ صحتون نصیب کے او زمون کشر کل نوجوان تبقا اللہ دا لوفرو دا جن نوصاتے دا نوجوانانم کامیاب کے
او جسوک د دنیا د دین په کم کار کې لګیا دي الله تعالی سره مدد وکي او تم د هر قسم پریشانو آفات او بلیاتو نه په امن او امان کې وساته. اخر وخت کې الله په خوږه کریمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله.